بسم الله الرحمن الرحیم د ملي ټلویزیون ډیرو درنو او قدرمنو لیدونکو سلام ستړي مشئ. زه حبیب الرحمن صافی یم او تاسو د ملي ټلویزیون ځانګړې خپرونه ګورئ. د نن په خپرونه کې راسره د سوداګرۍ او پانګونې خونې لومړی مرستیال محمد یونس مومند میلمه دی. مومند صاحب، تاسو ته په خپرونه کې ښه راغلاست. ستړي مشئ، ډیره زیاته مننه چې وخت مو راکړ. ډیره مهرباني، کور ودان. ډیره مننه. راځئ پیل به د افغان قزاق له نندارتون څخه وکړو. څو ورځې وړاندې په کابل کې دایر شو. څومره یو مهم نندارتون د افغانانو لپاره، بیا بالکل د افغانستان د اقتصاد لپاره، د سوداګرۍ لپاره، او په کومو برخو کې لاسته راوړنې بولئ؟ بسم الله الرحمن الرحیم. لومړی نیک هیله سلامونه تاسو ته او ستاسو د تلویزیون مشرتابه او ستاسو ټولو کارکوونکو ته وړاندې کوم. واقعا چې د افغانستان دپاره په دې څلوېښت لسیزو کې نه ستړې کېدونکې هلې ځلې کړې دي. ستاسو تخنیکي همکارانو، ستاسو خبریالانو، ستاسو نطاقانو، د ټولو ته د زړه له کومې مننه کوم. تاسو ته بهتره معلومه ده چې افغانستان چې د آسیا زړه ورته وایي، په یو ډېره مهمه نقطه کې واقع شوی دی چې جنوبي آسیا او مرکزي آسیا سره مشلي. نو لهذا زموږ دپاره د مرکزي آسیا هیوادونه او د جنوبي آسیا هیوادونه د هغو سره ښه تعلقات درلودل او د هغو سره اقتصادي اړیکې ټینګول زموږ دپاره اولویت لري. په ضمن کې هم ایران او هم چین چې دا هم زموږ ګاونډیان دي، دا هم زموږ دپاره ډېر مهم رول لري. راځو قزاقستان ته. قزاقستان یو د هغو هیوادو څخه دی، که چیرې موږ غواړو روسیې ته موږ لاره پیدا کړو، موږ مجبور یو د قزاقستان سره زموږ اړیکې، زموږ تجارتي تعلقات باید ډېر شي. په هغه مسیر کې ازبکستان، قزاقستان او هغه هیوادونه چې موږ د روسیې سره مشلوي. روسیه د افغانستان د صادراتو لپاره یو ډېر مهم هیواد دی. په خپله قزاقستان هم یو مهم هیواد دی د افغانستان، خصوصا د افغانستان د میوې لپاره، د افغانستان د صادراتو لپاره، د افغانستان د معدني موادو لپاره یو مهم هیواد دی. هکذا مومن صاحب، تر اوسه پورې داسې خبرې شوې دي چې د قزاقستان له لارې د افغانستان د روسیې سره صادرات پیل کړي، د وزیر تجارت راکړ ورکړ. د تاریخ په اوږدو کې زموږ صادرات دي د همدې لارې شوي دي. واردات هم د همدې لارې کېږي او صادرات هم د څه موږ پر حیرتان باندې واردات او صادرات کو د دې لارې کېږي. بل قزاقستان کې چې قزاقستان چې دی، په افغانستان کې د وړو تمویلونکي یا د غنمو تمویلونکي هیواد دی چې زموږ ټوله واردات د وړو او د خوراکي موادو او د غوړو د قزاقستان څخه دي، هم د روسیې څخه دي، د ازبکستان څخه دي، د آسیا ایمانه د هیوادو څخه، خو د دغو هیوادو څخه موږ ډېر لرو. نو لهذا د قزاقستان سره دا نندارتون او د قزاقستان حکومت د افغانستان سره ډېرې ښې اړیکې لري. زه فکر کوم چې دا نندارتون به ډېرې یو ښې پایلې درلودلې او دې نندارتون وکولی شوی چې هم افغان سوداګر او هم په اصطلاح بهرني سوداګر را جلب کړي. نو لهذا د قزاقستان سره زموږ اړیکې ډېرې مهمې دي او قزاقستان په سیمه کې یو سرمایداري هیواد دی او یو سرمایدار هیواد دی او مهم هیواد دی د افغانستان لپاره. صحیح شو. په دې وروستیو کې مو ایران هیواد ته مو سفر درلود. هلته مو د اکسپو په شپږمه غونډه کې ګډون وکاوه. بیا دغې سره په څنګ کې مو د ایران د تجارت یا د اتاق تجارت د رئیس سره مو هم وکتل. په کوم موضوعاتو وغږېدی په ټوله کې؟ کوم مسایل سره د بحث وړ وه؟ کوم مسایلو باندې بحث وشو هلته؟ از افغانستان تقریبا پنځه شپږ پوړه چې افغانستان استفاده ځینې کوي، یو د هغو مهمو پوړو څخه د بندر عباس پورټ او د چابهار پورټ دی چې زموږ سره هم د نیمروز د لارې او هم د هرات د لارې موږ راکړه ورکړه سره لرو. او به نور زموږ بندرونه د کراچي بندر دی، د چې سپین بولدک، چمن، د خرلاتی، انګوراډه، دندې پټان، تورخم دی، او پر تیر سه حیرتان دی، اقینه ده، شیرخان بندر دی، د دې ټولو تورغونډۍ د دې ټولو بندرو څخه موږ منظم استفاده کوو. ایران هم زموږ یو د هغو همسایګانو څخه دی تقریبا چې د دوو بندرو څخه موږ هم د صادراتو دپاره هم د وارداتو دپاره استفاده کوو. په نږدې راتلونکي کې تاسې ولیدله چې موږ د ټرین لار هم چې د ریل پټلۍ هم د ایران د لارې څخه شروع سوله او موږ د اروپا سره او د ترکیې سره مشلي. نو لهذا ایران زموږ دپاره مهم استراتیژیک او په اصطلاح یو اقتصادي لوی پارتنر دی چې هم موږ د ایران څخه واردات لرو هم صادرات. نو لازمه ده چې موږ د ایران سره په خپلو اقتصادي اړیکو باندې ډېر ښه
منظمه سرمایه گذاری وکړو او د دې اقتصادي اړیکو په درودر سره به موږ وکولای شو چې هم په ترانزیټي سرمایه گذاری کې هم په تجارتي کې هم په صنعتي کې هم دې چې هغه تجارب چې دی لري دغو تجربو څخه ګټه واخلو د یو ګډ جوین وینچر یا د ګډې سوداګرۍ او ګډې سرمایه گذاری د پاره به موږ د دې څخه ګټه اخلو. زموږ مقصد په ایران کې په سپایګه اکسپو کې چې زموږ وینا وه یا په بی ټو بی میټینګ یا بزنس ټو بزنس چې زموږ وینا وه هغه پر دې ولاړه چې په افغانستان کې اوس امنیت راغلی دی، د کوکنارو کرکیله کمه سوې ده، د رشوت سره صحیح مبارزه شروع ده، زراعت ته توجه ده، صنعت ته توجه ده. راسې تاسې د افغانستان څخه څه د خام موادو پر درلودلو سره چې افغانستان ته راوړي محصولات پر هغه باندې ډېر کم دي او افغانستان د سرمایه ګذاري دپاره په اوسني وخت کې یو ډېر ښه بستر دی. دوی سره مستقیم هم خبرې ورسره وشوي، دوی دواب درته څه په دې برخه کې؟ زه فکر کوم چې ایران کې ایراني سوداګر افغانستان ته ډېر لیواله دي. د هغو د لیوالتیا یو لامل دا دی چې زموږ او د دوی په منځ کې مترجم نشته، مترجم نسته، نو لهذا ایرانی سوداګر ډیر لیواله دي چې په افغانستان کې سرمایه گذاری وکړي. د افغانستان پیلي وضعیت چې د جهان د سوداګرو په ګټه دی، دغه وضعیت څخه دی ګټه واخلي او په افغانستان کې سرمایه گذاری وکړي. ښه ده چې د چابهار بندر باندې خبرې وکړو، ځکه د ایران سره هغه ته لاره ده په اهمیت راته وغږېږي. څومره اهمیت لري د افغانستان لپاره؟ درست پوهې انتقالات ترې څنګه روان دي؟ د چابهار بندر افغانستان ته د نورو بندرو ډیر نږدې بندر دی او موږ کولای شو چې د هندوستان سره او د خلیج هیوادو سره موږ پر دې باندې راکړه ورکړه ولرو او بیا د خلیج هیوادو څخه نورو دنیا ته. ولې هغه امکانات چې پخوا په چابهار کې وه د ظرفیت نه درلودل و چې اوس هلته ظرفیت هم پیدا سوی دی او موږ د هغې لارې څخه هم استفاده کوو. نو لهذا د چابهار بندر زموږ لپاره مهم بندر دی، خصوصا زموږ د غربي ولایتو د پاره، لکه د پاره د پاره د نیمروز د پاره د هلمند د پاره ډیر لوی ولایتونه غي خو ډیر لوی ولایتونه، یعنی د غرب افغانستان د پاره ډیر یو مهم ولایت، ډیر یو مهم بندر دی او موږ هم کوشش کوو چې د دې بندر څخه په ډیره ښه توګه کار واخلو. خو ارزو مو دغه چې په دې بندر کې نور هم ظرفیت رامنځته شي. ښه، د بل کده په دغه ګاونډي هیوادونو بل خبرې وکړو. د پاکستان هیواد ته کراش زمنګ سوداګري اوس مهال دوی سره په کوم حالت کې روانه ده او ولې د افغانستان لپاره ارزښت لري؟ پاکستان تاسو ته معلومه دی چې د افغانستان لپاره په ډیر څلوېښت کالو کې یو خدای و چې د افغانستان د ټولو خلکو د ټولو مهاجرینو کوربه و. هلته زموږ خلکو تعلیم حاصل کړی دی، کاروبار یې کړی دی او درته اوسه پرې هم ورېږي. بل د صادراتو دپاره زموږ یوازنی هیواد چې موږ او د دوی بازار سره یو شی دی د پاکستان هیواد دی. دا دې کې شک نشته چې موږ ټولو دنیا ته صادرات لرو، په هغه کچه چې موږ پاکستان ته صادرات لرو، په هغه کچه چې پاکستان موږ ته صادرات لري، ډیر زموږ لپاره مهم دی. چون دا د دې صادراتو وجه دا ده چې زموږ او د پاکستان موسم فرق سره لري. دلته که یخ وي هلته ګرمي وي، که دلته ګرمي وي هلته هوا سمه. موږ د دې خوا څخه صادرات، یعنی زموږ صادرات ډیر و پاکستان ته دي او د پاکستان صادرات هم موږ ډیر دي. موږ او دوی ډیرې نږدې اړیکې لرو. په توګه مثال که موږ یو جرمنی انجینر راولو د خپل فابریکې دپاره، د خپل دپاره راولو، نو دا انجینر به موږ ته که د اروپا سره راولو دا به موږ ته په $10,000 تمامېږي. که چیرې د پاکستان هیواد سره راولو دا به موږ ته تقریبا په $1,000 تمامېږي یا به تر هغه کم تمامېږي. دوه شیان چې ډېر مهم دي، موږ ارزو دغه ده چې د پاکستان حکومت هغه استراتیژیک عمیق اقتصادي اړیکې چې افغانستان او پاکستان یې سره لري دې ته باید توجه وکړي. تقریبا تیر کال هم زموږ په زرو کنټینر هلته توقف سو ډیمرج باندې راغلی په میلیارد. په هر حال چې موږ دواړه هیوادونه یو بل ته ضرورت لرو، یعنی ضرورت هم سره بیخي لازم ملزوم دی، بیخي که دوی موږ ته ضرورت لري غو نه موږ دوی ته ضرورت لرو، که موږ دوی ته ضرورت لرو او نه دوی موږ ته ضرورت لري، نو بیا ولې وخت وخت نا وخت دوی سره ستونزه راپورته کیږي؟ وخت نا وخت بنادر تړل کیږي، موږ کنټینر درېږي په دې کې ډېره مهمه موضوع چې ده، لکه تاسو چې د مخه اشاره ورته وکړه، د کراچۍ د لارې بندول دا یوه لویه ستونزه وه چې زموږ سره بند سوله او غیر مترقبه دا بنده سوله، یعنی غیر قانوني. هغه قراردادونه چې د اپټا قرارداد دی، زموږ خپلمنځي قراردادونه دي، هغو قرارداد ته لار بنده سوله چې په میلیونو افغانۍ یا په سوو میلیون افغانۍ افغان سوداګرو ته تاوان ورسېدی او په خپل په پاکستان کې هم ترانسپورټ ته ډېره صدمه ورسېدله چې په زموږ ترانزیټ اوس د پاکستان د لارې څخه تقریبا 15 یا 20% کم سوی دی. هیله مې دا ده چې د پاکستان حکومت، اقتصادي چارواکي، سکتوري وزارتونه چې په کار کوي دې موضوع ته ډېره عمیقه توجه وکړي. هم د هغه ځای د سوداګرو دپاره، هم د افغان سوداګرو مشکلات ته په نظر کې نیولو ته، چې افغان سوداګرو ته باید نور مشکلات پیش نه سي. منځنۍ اسیا ته مو نظر، نورو هیوادونو ته انتقالات کم دي، صادرات سره کم لرو، ولې امکان نه لري او کنه کوم ستونزې دي باید حل شي؟ منځنۍ اسیا چې د زموږ صادرات تر هغه چې موږ لازم وي چې د دوی ضرورت څه کېږي، لکه
موږ بالي ماربل او راستو طبي ګیاوي هلته استو ولي که د میوو ستاسې مقصد وي زموږ او د دې موسم سره یو شی دي. که دلته انګور پخیږي هلته هم پخیږي، که دلته شفتالو پخیږي هلته هم پخیږي، که دلته الوبالو پخیږي هلته هم پخیږي. نو له لحاظه د دغه پر اساس موږ د میوو صادرات مرکزي آسیا ته لږ کم دي، ولي بیا هم کوشش کوو چې د مرکزي آسیا د لارې څخه موږ روسیې ته صادرات ولرو او نورو مملکتو لکه قزاقستان ته صادرات ولرو. پر دې باندې کار روان دی او ان شاء الله کوشش کوو چې هر څو نظر چې کیږي چې زموږ صادرات د منځنۍ آسیا د لارې څخه تیر کال موږ صادرات کړي و، چین ته جلغوزي مو صادرات کړي و، د منځنۍ آسیا د لارې څخه چې د غو صادرات څخه موږ ښه خاطره لرو. په دلته یو شی چې د حکومتونو وظیفه ده، هغه دا دی چې حکومتونه باید موږ غواړو موږ د تیر سیستم لرو، چې زموږ د تیر سیستم څخه هم باید موږ استفاده وکړو. یا هغه بین المللي ترانسپورت چې په ټوله دنیا کې موټر زموږ دی او موږ کولی شو چې قزاقستان ته پشکې ولاړ شو، هغو ډریورانو ته ترانزیټي ویزې ضرورت وي، ترانزیټي قراردادو ته ضرورت وي. ارزو مې دغه ده چې زموږ د حکومت چارواکي هم دغو موضوعاتو ته توجه بې کړې وي، او ارزو مې دغه ده چې نیکې په دې کې جدیت وشي. د سوداګرۍ او پانګونې دپاره د لویو لارو رغېدنه چې مخکې هم تاسو یادونه ورته اشاره مو ورته درلودله، څومره مهمه ده چې لویې لارې ورغېږي، هغه که د هوایي دهلیزونه دي، که مثلا د ریل پټلۍ دي، که لویې لارې، که د موټر سړکونه دي، افغانستان په اوسني شرایطو کې، په افغانستان کې زموږ 90% ترانسپورت چې دی هغه د ځمکنی ترانسپورت دی او د ټرک ترانسپورت دی، یا د لاریو د لارو څخه موږ انتقالو. ولې ضرورت د دې دی چې افغانستان ترین ته هم ضرورت لري، چې باید د دې موږ باید په افغانستان کې داخلي خپل ترین ولرو او د ترین څخه استفاده وکړو. تاسو ته بهتره معلومه ده چې موږ تقریبا د اوس د جلال آباد کابل لار کراوخه، دا یو ډېر کوچنی لار وه. په دې کې هم موږ د ملي سوداګرو نظر اخیستی دی، د ټول مشرکي زون د سوداګرو نظر مو اخیستی، چې د جلال آباد دوهمه لار چې د وزارت پیدامې ته مو خپل راپور ورکړی دی چې دا باید څنګه وکولی شو، چې دغه لار چې دغه لار باید موږ څنګه بیرته ورغو، په ټول پلازا رغېږي، په یو د یو معدن په مقابل کې د انتقالات لپاره تاسو د جلال آباد چهار ورځ په سلګونو ټکرونه پشکې کیږي او لار ډېره تنګه ده. ازدحام د ټول آسیایي میانه صادرات د دې لارې څخه کیږي او ترانزیت د دې لارې څخه کیږي. دا لازمه ده چې د دې لارې د هغه بل سړک د احیا لپاره کوټلي ګامونه واخیستل شي او د افغانستان ټول خلک په دې کې باید سهم شي. هوایی دهلیز د صادرات په بخش کې یو مهمیت بخش زموږ دی. هوایی دهلیز اوس موږ په حاله دی، د دنیا هر ګوټه که تاسو وغواړئ موږ کولی شو چې په هوایی دهلیز کې هغه توکي چې د هوایی دهلیز لپاره ضرورت وي یا مفید وي هغه کولی شو چې موږ یې واستو. د سنت ونې پراتلونکي ونې کې فکر کوم درشتم د ساور دی په ارزو می دغه چې د سنت په ونې کې د افغانستان ټول خلک، د افغانستان ملت باید په دې کې اشتراک وکړي، او د افغانستان صنعتکارانو لپاره، د خپل ملي صنعت د رشد لپاره باید په دې کې اشتراک وکړي، او ملي صنعت باید تقویه کړو. موږ باید کوشش وکړو چې د خپل هغو توکو څخه استفاده وکړو چې هغه په افغانستان کې تولیدیږي. نو لهذا لازمه او ملزمه ده چې په دې کې باید موږ خپل هغه رغند رول باید د افغانستان خلک او د مخکې هم دایره شوی دی، تیر کال هم دایره شوی و. ګټه څه د افغانستان د فکر کوي چې ساګال به دغیر په نسبت تغیر پکې راولي، نور نوښت پکې شته؟ د افغانستان د لپاره په لومړي سر کې نمایشګاه تقریبا 2 کاله د مخه د امام ابو حنیفه نمایشګاه چې د افغانستان د سوداګرۍ د خوندي په نوښت او د اقتصادي کمیسیون علي کمیسیون په خاصه همکاري باندې چې هلته عظام صاحب مشر و، د هغه په خاصه همکاري باندې موږ د امام ابو حنیفه نمایشګاه دایره کړه، چې دا نمایشګاه په خپل ذات کې یو ډېره غټه او عظیمه نمایشګاه او د په لومړي ځل په افغانستان کې دغه غټه نمایشګاه. نو بیا تیر کال هم دایره سوله، خو موږ امام ابو حنیفه د وړم کال څخه د امام ابو حنیفه نمایشګاه شروع کړې ده، او دا نمایشګاه ان شاء الله سږ کال به بیا دایریږي، او د صنعت نمایشګاه هم، د صنعت تونی نمایشګاه هم دایریږي. په دې کې کوشش پر دې کوو چې افغانستان خپل توکي خپل وطنوالو ته او په اصطلاح جهانیانو ته وروښوي. ښه، د لویو پروژو رغېدنه هم د افغانستان لپاره یوه حیاتي مسله ده، او د اقتصاد د پښو په درېدو لپاره، د اقتصاد د رغېدو لپاره یوه لویه مسله ده. څومره ورته زمینه برابر شوې ده چې په افغانستان کې د هغه لویې پروژې چې کاسا زل دي، ټاپي دی، نورې پروژې دي، برابر پلي شي په افغانستان کې دي ورته؟ په دې کې موږ په یو مجلس موږ درلودی په ترکیه کې تقریبا د تېر میلادي کال، هلته موږ مجلس درلودی، خارجانو سره مجلس و، بانک جهاني وه، او د اروپایي اتحادیه وه، ټول سفارتونو. موږ ورته وویل چې 80% په افغانستان کې د خلکو مشکل حل دی، د سوداګرو مشکل حل دی، 20% چې دی هغه زموږ بهرنی مشکل دی. بهرنی مشکل په دې کې دی چې تمویل کوونکي ادارې باید غټو پروژو ته توجه وکړي، او تمویل یې کړي د افغانستان اوسني شرایط د دې وړ دي چې باید دلته غټ سرمایه ګذاري وشي، لکه کاسا 1000 چې دی، او
زموږ نور پروژې چې دي لکه د ګازو انتقال چې دی ټاپیده د دې پروژو لپاره د افغانستان لپاره او د سیمې لپاره حیاتي اهمیت لري په امنیت کې په اقتصاد کې په اجتماعي ژوند کې ډیر پرمختګ راوستلی شي. صحیح شو. کورودان د پانګوالو وضعیت ته راشو څنګه د افغانستان کې د پانګوالو او د سوداګرو وضعیت اوس په کوم حالت کې خوشاله دي؟ پانګوال خوشاله دي خو بعضې هم پانګوال د کمبوتات د برق سره کمبوتات د برق ولله الحمد شکر دي سږ کال بارانونه وسوله او زموږ خپل برق هم انشاءالله ډېر دی که د کجکي دي که نغلو دي که سروبي دي که نور برقونه لري دا هم ډېر دي او ولې ضرورت د دې احساسېږي چې باید برق ولي د خلکو تقاضا د فابریکو دپاره ډېره هم ده دا له قدر امیر المؤمنین صاحب یو ارشاداتو څخه دا و او هدایت یې دا و چې تاسې څو کسه تجاران سره یو ځای سي چې تېر کال هغه موږ په نمایشګاه کې پرې کړی و چې تاسې خپلو د سرمایو څخه څو فیصدي واخلي او غټې فابریکې به یې جوړ کړي د غټو فابریکو جوړول کولی سي چې د افغانستان په اقتصادي جوړښت کې د افغانستان په اقتصادي پرمختګ کې مهم رول ولوبوي کوشش پر دې روان دی د سوداګرو وضعیت تر هغه اندازې چې موږ ته رامعلوم دي ډېر ښه دی په داخل کې مشکلات نه لرو زموږ مشکلات چې دي ټوله بیروني دي چې هغه د پیسو په انتقال کې مشکلات لرو د افغانستان په رسمیت پیژندنه کې بعض وخت موږ ته خلک بهانه کوي نو دغه مشکلات سو نور انشاءالله سوداګر د مالیاتو د نغدو په باره کې د افغانستان خلکو ته اطمینان ورکړو چې موږ د وزارت محترم مالیه سره په هغه کمیټه چې یلقدر امیر المؤمنین صاحب تعین کړې ده په هغه کمیټه کې د مالیاتو ټوله شان تعین سوي دي او انشاءالله العزیز انشاءالله د مالیاتو په بخش کې به هم ډېر مهم بدلونونه راسي او نور به د دغه بررسۍ د سرګردانۍ څخه به زموږ ګران تجاران خلاص ښه د اسلامي مرات له راتګه وروسته همدغه مسله همدغه ستونزه د پیسو انتقالات او د ویزو مسله د تجارانو دپاره او د سوداګرو دپاره یوه لویه ستونزه وه هغه مسله لا تر اوسه پورې تاسو وایئ چې پاتې ده نه ده حل شوې؟ نه دوه شیان دي د ویزو په مشکل کې موږ انشاءالله د افغانستان د اسلامي امارت د خارجه چارو وزارت څخه د زړه له کومې مننه کوو چې د چین د ویزو په باره کې پر همکاري وکړه د ترکیې ویزې اوس ورکوي په افغانستان کې د چین ویزې ورکوي د پاکستان ویزې ورکوي د ایران ویزې ورکوي د قزاقستان ویزې ورکوي ازبکستان یې ورکوي او همداسې نور هیوادونه چې غواړي ورکوي ولې کوشش په دې کې باید موږ وکړو چې څنګه وکولی شو چې د افغانستان د ټولې دنیا باید ویزې ولري زموږ دپاره باید مشکلات نه وي افغانستان کې اوس زمینه مرسی ده چې ټوله سفارتخانې په افغانستان کې خپل سفارتونه خلاص کړي او دلته د ویزو پر سیسټم باندې باید موږ کار وکړو زه تقریبا په دې کې انشاءالله د افغانستان د اسلامي امارت د هغو چارواکو څخه چې د ویزو په بیا هیا کولو کې زموږ سره همکاري کړې ده زړه له کومې مننه کوم ښه عموماً صاحب راځئ یو مقایسه سره وکړو تاسو د پخوا نه په همدغې برخه کې کار کوئ سرمایه ګذاري سوداګرۍ برخه کې تیر وخت څنګه و د سرمایه ګذاري د پانګونې دپاره اوس زمینه څومره د سوداګرۍ پانګونې دپاره برابره ده چې تر څو خلک راشي خپل داخلي د افغانستان خپل تجاران سرمایه ګذاران په افغانستان کې سرمایه ګذاري وکړي او همدارنګه بهرني پانګوال په افغانستان کې پانګونه وکړي سرمایه ګذاري وکړي دوه درې شیان دي چې دغه حقیقت څخه سترګې نه پټولی شو چې موږ د ټولو هغو ادارو څخه موږ د زړه له کومې مننه کوو چې زموږ سره په تماس کې دي او موږ پخوا هم داسې خبره نه وه چې سړی ووایي چې سرمایه ګذاري کېدله ولې د یو کاذب اقتصاد سره موږ مخامخ وو افغانستان پر خپل اقتصاد باندې صحیح تسلط نه درلودی ولې اوس د افغانستان اقتصاد په خپله د افغانستان د خلکو په لاس کې دی د افغانستان د حکومت په لاس کې تاسې ګورئ د افغانستان کرنسي او باثباته کرنسي ده په منطقه کې د افغانستان کې د خوراکي توکو بیې نه دي لوړې سوي یعنې په دا منطقه کې کښته بیې دي که د تیلو بیې راواخو په ټوله منطقه کې په افغانستان کې د تیلو بیې کښته ده ولې په دې کې باید ووایي چې خصوصا زه د زړه له کومې مننه کوم د افغانستان د اسلامي امارت د محترم رئیس صاحب الوزرا صاحب څخه چې د افغانستان تجارانو ته په ډېر قدر کتلی دي هر وخت چې زموږ ضرورت سوی دی زموږ سره ملاقات کړی دی د دوی دفتر ټول زموږ سره ملاقات کړی او هم د دې مرستیالان صاحبان چې دي هغه هم په وخت کې چې زموږ ضرورت سوی دی ملاقات راسره کړی دی او زموږ خپلې ستونزې او په مجموع کې ټوله کابینه زموږ خصوصا د وزیر صاحب معدن وزیر صاحب مالیه وزیر صاحب تجارت د دې سره چې زموږ سکتور خانون دي همیشه چې زموږ وزیر صاحب اقتصاد چې زموږ ورسره کار سوی دی وخت یې راکړی دی په لږ وخت کې پریولي خو جناب رئیس صاحب الوزرا چې دی هغه واقعا پر هغه دوه مصروفیتونه چې دی لري بیا هم خصوصي سکتور ته خپل وخت ورکوي او هغه څه مشکلات چې د سکتور خصوصي هغه هوري او د لارو حل لپاره یې زموږ سره پوره
همکار دی یعنی وای چې زمينه د سرمایه گذاری لپاره برابر زمينه سرمایه گذاری لپاره برابر څه فکر کوي په ډیرو د سرمایه گذاری په افغانستان کې اوس په خپل افغانان ډیر حاضر دی لیواله د سرمایه گذاری یعنی زه درته وایم چې د اوسپنې فابریکې تقریبا په خوا لستانی و سلویشتانی ترسیدیل دی نور هم شاید اضافه سی ده دواو پاپریکی پخواله جوز دیر ترسیدیل دی کوشش کوچ پا افغانستان پا دواو که خود کفه سی ده غا سیروم دادی پا افغانستان که خو مصر پیجی چی سیروم پرون تقریبا مج ده سیروم ده پاپریکی ده انتقال اول جو پادر رو داله چی خارج دولار نو بهرنی پنګوال هم راځي افغانستان ته بره بهرنی پرګوان تاسو کار ته یاره وګوري پاره ته راځي چینایان هندیان انډونیزیایان مالیزیایان ایرانیان ټول راځي او د خپل معلوماتونه کوي او غواړي چې سرمایه گذاری وکړي ښه د نندارتونو جوړیدل یو مهم مسله ده په افغانستان کې جوړیږي وخت نا وخت فکر وکړه چې بیرون بهر د افغانستان هم د افغان توکو افغاني توکو لپاره نندارتونه جوړ کړي هلته نندارې ته وړاندې شي ترڅو د خصوصا چې نندارتون موږ جوړو په تهران کې په دې کې افغان سوداګرو ګډون کړی او خپل توکي هلته نندارې ته شي او په ترکمنستان کې تقریبا 13 میاشتې نندارتور هلته خپل توکي شي په دې روزي کې موږ د دې ان شاء الله اشراف لرو چې د افغانستان خلک په غنمه شګه وکړي ګډون کړي ښه یعنی پلان شته چې بیرون کې هم ورته جوړ شي صحیح ده د صادراتو په اړه ویلی شي تېر کال کې مو صادرات څنګه وو د تېر په نسبت باندې تېر کال صادرات ډېر ښه وو صادرات زموږ صادرات چې وه تقریبا ټولو هېوادو ته وه کاناډا ته امریکې ته اروپا ته استرالیا ته ټولو ځای ته موږ صادرات درلودله او شعبات چې وې تقریبا په هر مملکت کې زموږ دوه درې شعبې نورې اضافه شوي دي یا وروستۍ پوښتنه کوو اخبارونه راټولو د اسلامي امارت له چارواکو سره ستاسو اړیکې ستاسو هلته ورتګ غوښتنه او د تجارانو د ستونزو د رسېدنه دا مسایل څنګه دي فکر کوم موږ بعض وخت چې اقتصادي مشکلات چې ټولو سره په اقتصادي کمیسیون په اړه لري موږ خپل اړوند پیشنهادونه چې دي هغه اقتصادي کمیسیون تور کوو ولی خو ما مخکې ویل موږ د زړه له کومې مننه کوو د افغانستان د رئیس الوزرات څخه چې هغه همیشه چې زموږ کار سوی دی او هغه په ډېر رنتن دي په ډېر یو خلاصه فضا کې موږ ته خپل وخت راکړ دي او حل کړی مو دي ولې زموږ ټوله ستونزې زیاتره زموږ په اقتصادي کمیسیون پر اړه لري او در هغه څه چې د دې په واسطه په توان کې هغه زموږ ته نه دي درېخ کړی صحیح کور ودان ډېر زیات ډېر مهرباني زه بیا هم ستاسو څخه مننه کوم ملي ټلویزیون څخه د زړه له کومه مننه خدای تعالی مو آباد لره کامیاب اوسې ډېر مهرباني خو ډېر زیات درنو لیدونکو تاسو منړی مننه خبرونه مرسته تر پای وکړه تر بیا هم په لوی رب سپنه پاک الله مرسته